د دوی د خیانتونو پړم اوس په طالب راچي. هله چې طالب تعلیم نه لري، هله طالب په انګلیش خو د ترقۍ سبب نه څه ګرځېدلی. ورسه ترکانو نه پوښتنه وکړه د هغوی انګلیسي زده ده، ورسه ایرانیانو نه پوښتنه وکړه د هغوی انګلیسي زده ده، ورسه چینایانو نه پوښتنه وکړه د هغوی انګلیسي زده ده، ورسه روسانو نه چې ایټم بم لري د امریکا په مقابل کې نن بیا درېدلی، ته هغوی نه پوښتنه وکړه هغوی په انګلیسي خبرې کوي. نو ته خو نه دیني تعلیم لري، نه په انګریزي پوهېږې. هغه د پارلمان د وکیل انګریزي وه، هغه نه خو زه ښه انګریزي وایم. واټ از ډز رنګم رک سهار راپړه په طالب راچې سول او طالب اوربان نه کې چې کله اوربان وکړه امریکانو سره وکړه، امریکان بل افغانستان نه وځي. دلته بیا وایي چې هله افغان وژنه ده. د څه شي افغان وژنه؟ هغه څوک ته افغان بولې چې د ما کور ته د ما انګړ ته شین سترګې امریکان راوستل او ده یې ګزمه کوله، ده یې فیره کوله، ته هغه ته افغان وایې؟ هغه چا ته افغان وایې چې تر اوسه پورې وحشتونو داستانونه یې پراته دي. راته وښیه کوم امریکایي عسکر، کوم امریکایي جنرال چې 12,000 افغانان په یوه ورځ شهادت رسولي. نن خو تاسو هغه د مارشالۍ رتبې ورکوئ. هغه خاین نه ده، هغه قاتل نه ده، د هغه لپاره حقوق بشر نشته، د هغه لپاره هومن رایټس نشته، د هغه لپاره نړیوال موسسات ټول خاموشه دي. یوه نرښځۍ چې نه نر ده نه ښځه ده نه هې ده نه ها ده، د امریکانو له اشغال نه تر اوسه د حقوق بشر د کمیسیون مشره ده. اوس هم په بستر کې ورسره سپي پراته وي. کومه ورځ د عبدالعلي مزاري په ظلمونو باندې خبره کړې، کومه ورځ د دغه غوټه سري خربوزه سري دوستم په باره کې خبره کړې چې ده جنایت کړی. ځکه یې نه کوي چې هغه مسلمانان وژلي دي، هغه خلک وژلي دي چې د افغانستان د وحدت او د دې ملت ته د ترقۍ زمینه سازي یې کوله. په کوم جرم باندې ملا فاضل امریکانو ته وسپارل شو؟ په کوم جرم باندې په دشت لیلي کې په ګډه دغه وحشي ځناورو افغانان شهادت ورسول؟ اخو اسیرانو د طالب یوې قمچینې پسې در اخیستې ده. هله طالب پلان کیږي کې ښځه په قمچینه وهلې، پلان کیږي کې دا کړي در حال کې چې طالبانو که چېرته قصاص کړی وي، څوک یې وژلي وي، اعدام کړي، هغه د هغه خلکو اقرباو کړي دي. فرض که خدای مکړه د ما ورور چا وژلی ده، طالب قاتل راته نیولی په چمن کې کېنولی ده، دغه د قاتل ده، عذر یې راته کړی چې ویې بکه خونبها واخله. لیکن ما ورته ویلي چې نه، زه قصاص بس الله دې خیر درکړي. سړی راته سونټی بونټی یې کېنولی، خوښه مې چې په چاړې حلالوم، په ډزو یې ولم. دا هم په طالب پسې تړي وایي طالب وحشت که حدود الله ته وحشت وایي، د قرآن امر ته، د الله امر ته دوی بغاوت، دوی ته وحشت، دلته ظلم وایي. ته څه فکر کوې یو چا چې لاس پرې کېږي، یو څوک چې قصاص کېږي، یو څوک چې اعدامېږي، د الله حکم ده، د الله امر ده، هغه ته ته ظلم وایي او بیا هم ځان ته وایي مسلمانان دي. دغه دیموکراتان دي صرف په دې باندې چې حدود الله په کوم کتاب کې په کوم دین باندې دا مسلمان پاتې شو چې د الله تعالی امر ته د هغه حدودو ته ظلم وایي؟ العیاذ بالله. وایي زه مسلمان یم. ورشه دغه اساسي قانون دې دا جوړ کړی ده، داسې چا جوړ کړی چې تاسو اسلامي قانون بولئ؟ په همدې قانون کې حدود الله ته ظلم نه وایي؟ همدغه په پارلمان کې ناست د خنزیران یو څو کسان، دا وزیران چې له یو ولایته بل ته بدل کړ، له بل نه بل به 500 خاینان امریکانو ځان سره B-52 کې راوستل. تر ننه پورې چې کومې طالبانو مردار که هغه خو لاړه، هغه چې کوم پاتې دي هغوی تر اوسه هماغه حاکمان دي. ګل آغا شیرزی ده، کله د قندار والی، کله د جلال آباد، کله د کونړ، کله وزیر، کله و د خدای لپاره قاطع رجال ده. د خوست د اوسنی والی حلیم انتحاري، کله د وردګو والی، کله د لوګري، کله د خوست. یو خوان بل څوک نشته په افغانستان کې، په دې دیموکراسۍ کې بل څوک تاسو سره حق نه لري. ولې دوی یو بل سره بلیکمیل دي، یو د بل رازونه دي ورسره، یو بل ته شرمنده دي. که ګل آغا شیرزی لري کوي دستي لکه هغه بل چې ویلې ارګ کې فاحشه خانه ده. د معارف وزیر فاروق مرداګ لري که تاسو خبرې وانه اورېدې، وایي دا څو ډزه مې وسو کړه نورې مرمۍ ساتم. هغه ساتلې مرمۍ په کار راغی، هغه د اوس ترکیې کې سفیر مقرر کړه. اشد مشاور وزیر د پارلمانو
په دغه مردار خورۍ کې دوی ټول ګیر دي، دا ټول په فحشا او په زنا کې یو په بل شاهدان دي. دوی نشي کولی چې یو والي لري کې برطرفه کې، یو ولسوال لري کې، ځکه د غلا سلسله یې زنځیري ده، تړلې دي، په مرګ به یې سره لرې کوي. اوس غني عبدالله څنګه لرې کوي چې یو بل ته ښه سره معلوم دي، یو بل ته ښه ذلیله غلامان دي، مجبور یو د بل خبرې به مني. نو د هر شي پړه په طالب مه وراچوئ. طالب واحد د دغه معضلې د حل لپاره د افغانستان د ازادۍ لپاره یو بهترینه وسیله ده. موږ هر وخت دا دعا کوو چې پروردګاره موږ بې طالبه مه کړې، ځکه طالب کې دا شهامت، دا غیرت، دا زړورتیا، دا هر څه موږ وینو. دا 20 کاله طالب نه په چا خرڅ شو، نه طالب چا واخیسته، نه طالب د چا جاسوس سو، نه طالب د چا غلام سو، نه طالب نافرمانه سو. هماغه د 2001 طالب او د 1996 طالب تر اوسه هماغه طالب ده، خپل د امر ته وفادار طالب ده، خپل د مظلوم ملت غچ اخیستونکی طالب ده، د خپل د وجود په غوښو باندې هر څه درته وګټل. مونږ دا پکې وینو چې نه راغونډې تی پاتې نه کوو. قاري صاحب مهرباني وکړه، مایک مخلاص ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جنرال صاحب ته صحاب لیوال صاحب مرا سره د ټولو ملګرو ته د دین کوردونکو ته احترامات ورکوم. لاندې ټایټل باندې هم چې کوم موضوع روانه ده د کابل اداره د سولې په وړاندې د شکو بندونه نه اچوي، نو خوندوره موضوع مو ټاکلې ده. په همدې موضوع به بحث کوو او څنګه چې تاسې په مقدمه کې هم وویل د افغانستان د ستونزې یوازینی حل دا ده چې دا د اروپا او د امریکا څخه راغلي پروژیان غوړو قراردادونو پروژو ته پراته دغه مېلمانه د قدرت له څوکۍ څخه راوغورځول شي. دوی د دې وړتیا نه لري چې په دې ملت، په دې نجیب ملت، په دې باشهامت او باغیرته ملت باندې واکمني وکوي، او نه دا وړتیا په دوی کې شته. د سولې په وړاندې دوی په مسلسل ډول په مکرر ډول لګیا دي، خنډونه جوړوي، د دسیسې جوړوي. د تړون د لاسلیک نه وروسته لومړنی غبرګون د دوی دا و چې بندیان د موږ دپاره سترې کرښې دي، موږ بندیان نه خوشي کوو. د بندیانو په اړه د موږ سره موافقه نه ده شوې، دا موافقه د امریکایانو سره شوې ده. تاسې بندیان د امریکایانو نه وغواړئ، امریکایان تاسې ته بندیان خلاص کړي. دا د کابل ادارې مشرانو او د دوی مطبوعاتي خیاطانو، د دوی رسنیو په مکرر ډول همدا خبره کوله. موږ به چې چېرته په لایف کې وو یا په کومه رسنۍ کې کومه خبره کېده، نو همدا یوه خبره وه چې تاسې بندیان ولې د افغانستان د حکومت نه غواړئ؟ تړون د امریکایانو سره کړی د بندیان د افغانستان د حکومت نه غواړئ. موږ همدا خبره دوی ته هغه وخت هم کوله چې موږ بندیان د تاسې نه غواړو، بندیان به تاسې خوشي کوئ، خو د تاسې نه موږ نه غواړو. تاسې د بندیانو د پیردارانو په صفت موږ پیژنو، بندیانو ته د ډوډۍ ورکوونکو په صفت موږ پیژنو. تاسې نه بندیان نیولي دي او نه د خلاصولو واک لرئ. نو څه وخته پورې خو دوی په دې تبلیغاتو لګیا وو. بیا دوی دا خبرې کولې چې بندیانو په منځ کې پاکستانیان دي، د پاکستان د ایسای او د پوځ جنرالان د بندیانو په منځ کې دي، طالبان د پاکستان د فوج د جنرالانو په خلاصون ټینګار کوي. دلته دغه خلک چې دي، ما بله ورځ لایف کې مو ویل چې د دې دغه دولتي مطبوعات رسنۍ یا په عموم کې دا خیاطان دوی کوشش کوي چې د اصلي سوال نه د خلکو ذهن بلې خواته واړوي. اوس اصلي سوال دا ده چې کله چې تا سره په جیل کې د پاکستان د ایسای او د فوج جنرالان بندیان دي، نو اساسي سوال دا ده چې دا خلک ولې تا بندیان کړي دي، ولې تر اوسه پورې بندیان دي، ولې د خلکو ته سزا نه ورکوي، ولې د پاکستان سره ته دغسې غلی یې چې د دوی د فوج جنرالان، د ایسای جنرالان تا په جنګ کې نیولي دي، ستا خاورې ته درغلي وو او لا یم ته په زندان کې ساتي، په جنګ کې دې نیولي دي، لا یم ته په زندان کې ساتي. هغې ملک ته شکایت نشي کولی، دا بندیان رایستلی نشي چې اعدام یې کړي، په دارې وځړوي. ملګرو ملتونو کې شکایت نشي کولی، امنیت شورا ته دا خلک نشي وړاندې کولی، دا نشي کولی. یوازې دې ته میړنه یې چې طالب بندیان خلاصوي، ته ورته وایي چې په دې کې د پاکستان د پوځ جنرالان دي. دا دوه خبرې. دریمه خبره دا چې نن د غني خبرې به تاسې اورېدلې وي. غني نن په خپلو څرګندونو کې وویل چې طالبان باید د موږ بندیان خوشي کړي، د امنیتي ځواکونو بندیانو خلاصول دا د موږ لپاره شرط ده.
اوس سړی ته خندا ورشي دا سړی لیونی خو وي خو دا سړی خو بیخي حافظه نه لري. اول خو تاسې ویل دا د امنیت شورا هغه چې دا د امنیت شورا رئیس چې دا حمدالله محب دې ویل چې د موږ بندیان اصلا د طالبانو سره نشته، دا عام خلک نیولي دي. هغه مرکې اوس هم شته چې په تلویزیون نسته دی وایي چې د موږ بندیان بیخي د طالبانو سره شته نه، هغه عام خلک دي چې دوی نیولي دي. اوس په ډېره سپین سترګۍ بیا دوی راپورته کېږي وایي چې د موږ بندیان باید تاسې راخوشي کوي. نو اول خو د بندیانو نه موږ انکار نه ده کړی چې تاسې بندیان خو موږ خوشي کوو، موږ کله ویلی دي چې ستا بندیان موږ نه خوشي کوو، خو موږ خو هغه په مسلسل ډول لګیا یو. او تا دپاره خو سره کرخه بندیان وم نه، بندیان خو تا بیخي منل نه، تا خو ویل چې د ما بندیان بیخي تا سره شته نه. اوس د بندیان هم ومنل، اوس بیا دا خبره کوي چې بندیان به ما ته راخوشي کوي. بندیان در خوشي کوو؟ یعنې دا خلک د ولس په سترګو کې خاورې شیندي او د سولې دپاره د شګو بندونه اچوي. کله وایي چې بندیان نه خوشي کوم، کله وایي چې هیئت ټاکم، د هیئت به په دې ډول وي، په دې ډول وي، په دې ډول وي، کله یو څه وایي کله بل څه وایي. اوس آخري خبره دا ده 600 کسان دي، دا د د کابل یوه ادارې یو هغه وایي چې دا د جنایتکاران دي، جنایي جرمونه یې کړي دي. د خارجه وزارت حنیف اتمر هغه د KGB د MI6 جاسوس چې دا د افغانستان خرڅونکی او د امریکایانو سره د افغانستان د قوالې لاسلیک کوونکی، هغې بیا پرون وویل چې دغه طالبان چې دي دا 600 کسان نړیواله ټولنه د موږ نه غواړي چې دا بندیان تاسې مه خوشي کوئ، نړیواله ټولنه رانه غواړي. ګورئ د خپله خبره څومره د ده په فطرتۍ او د ده په ذلت او د ده په رسوایۍ دلیل ده چې نړیواله ټولنه غواړي چې دا 600 کسان مه خوشي کوي. خاوره ستا ده، دولت ستا ده، نظام ستا ده، د نړۍ د په هیوادونو په منځ کې ځان یو مستقل هیواد بولي او د سولې قضیه چې تا ته مهمه ده، د سولې قضیې په مقابل کې د بیا 600 بندیان د دې وجې نه خوشي کوي چې نړیوال غواړي چې نه کوم خوشي. اول خو دا خبره وګوره، بیا دا دروغ دی، حقیقت نه ده، دروغ وایي. نو د سولې په وړاندې دا خلک بندونه اچوي. او بله مهمه د نن ورځې یو عجیبه پرمختګ دا ده چې د ننګرهار ولایت د یوې ولسوالۍ نه امریکایي ځواکونه بېګا د شپې وتلي دي. نو نادره دا ده چې د کومې ولسوالۍ نه چې امریکایانو بیس وتلی، دا د امریکایانو بیس و هلته، د امریکایي ځواکونو هلته بیس و. هغه بیس یې همداسې پرې ایښی ده، خوشه کړی ده، دغسې یې خوشي کړی ده. د هسکې مینې ولسوالۍ مربوط د خرکنۍ د خرلڅۍ سیمې نه، د خرلڅۍ سیمې نه د امریکایي ځواکونو بیس چې کوم و هغه وتلی ده. او دا ولسوالۍ کې دا بیس همداسې پرې ایښه، نه ولسوال خبر کړی دی، نه محلي پولیس، نه اردو، هېڅوک هم نه دي خبر کړي. سهار چې ماشومان سهار شوی د ماشومان بیس ته ور واوښتل، هېڅوک هم نشته، نه امریکایان شته، نه ناټو والا شته، هېڅوک هم نشته. نو موږ دوی ته وایو چې دا یوازې د هسکې مینې بیس نه ده، د ټول افغانستان نه به امریکایان خپل ټغر همداسې ټولوي. سهار چې تاسې راپورته کېږئ نو ډېره مهمه خبره دې وکړله، دا هر سړی د خپلې منطقې ته به د خوست ښه معلومات لري، تر ټولو ولایتو نور به هم لري، خو بهتره به د خوست لري. لوګر کې تقریبا تر 100 زیات د امریکایانو بیسونه وو، اوس یو بیس صرف هغه د خدر بیس یې پاتې ده، ټول بیسونه صرف سیمټي دیوالونه یې پرېښي دي او په پټه وتلي دي. یعنې دومره غټ غټ بیسونه په دې ولسوالیو په کلیو کې بیسونه درلوده. صرف د ولایت د لوګر په مرکز کې امریکایانو 6 بیسه درلوده، اوس اثار د بیسونو نه ښکاري، ټول همداسې وتلي دي. او د دوی وروستی امید چې په جو بایډن پورې تړلی هغه امید هم له خاورو سره خاورې سو. او هغه برجسته خیاطان سکشویان چې د کابل په ارګ کې ژوند کوه، هغوی وتښتېدل لاړل، هغوی خو د حالات ته نږدې څاري، اوس د حکومت په خلاف پوسټونه کوي. ما دا دومره بې وفا خلک، قاري صاحب ته ما ته یو طالب راوښیه، دغه د دوی دا سکشویان یو طالب د ما ته څوک راوښیي چې هغه د طالب دفاع کول او نن د طالب په مخالفت کې د قرار لري، په همدې میډیا کې راته وښیي. د دوی خلک نن به د غني ته به القاب ورکوي، د بابا او د چیشه. سبا چې وګورې لاړ شي امریکا ته وتښتي، بیا به همدغه غني پسې پوسټ کوي. نن مې د یو سکشوی د یو خیاط
چې ډېر ځان ته بهادر ویل او د شکشویانو ډېر افتخار پې کوه. هغه امریکا ته تښتېدلی او سکشویان وایي د تعلیم دپاره تللی، دی به هلته د ډرون چل زده کوي، دی به نور هم چاپلوسي څه شي زده کوي، خو لاړه ځان یې امریکا ته ورسېد. همدغه د امریکا د ویزې دپاره دا دومره ضلالت په مخ کې اخیستی و. مبین صاحب بله نادره دا چې هغه تواب غورځنګ چې دی هغې د طالب د ډاره زړه چاودېدلی دی، هغې نه خبر یې د طالب د ډاره زړه چاود شوی ده. خبر یمه دوی په دغه خپلو جرمونو باندې قاري صاحب نور هېڅ هم نه ده. دغه مظلوم هېوادوال دوی ضروري اوس په د ګریوان کې ګوري چې ښه هغه خلک چې ما به هره شپه د تروریست په نامه باندې نیوه، وژل مې، خرڅول مې، زندان ته مې وړه، نن هغوی امریکا ماته کړله. دا څومره عجیبه ده. د مبین صاحب دغې خلکو نه موږ غوښتنه دا ده چې ګورئ د سولې اوس هم تاسې وخت لرئ، اوس هم تاسې وخت په لاس کې ده، ستاسې وخت ده، وخت نه ده تېر شوی. د سولې په وړاندې د شګو بندونه مه اچوئ. امریکایان لا په کلي ډول نه دي وتلي. که امریکایان یو وارې په کلي ډول په داسې حالت کې ووتل، دا کوم حالت چې ستاسې اوس دی، بیا به دا ملت تاسې باندې رحم ونه کوي، بیا به ستاسې دا عذر ونه منل شي. په هغه وخت کې به بیا تاسې د سولې چیغې وهئ، خو دا چیغې بیا څوک در سره ونه مني. او داسې یوه ورځ راتلونکې ده چې امریکایان به د ټول هېواد نه داسې ټولېږي لکه نن چې د هسکې مېلې د خلکنۍ د بیس نه وتلي دي، نه یې ولسوال خبر کړی، نه یې والي خبر کړی، نه یې ملي اردو خبر کړی، نه محلي پولیس، نه ملي پولیس، هېڅوک یې نه دي خبر کړي. سهار چې خلک راپورته کېدل بیس خالي و. داسې به د ټول افغانستان نه دغه اشغالګر ځواکونه ځي، تاسې به نه خبروي، موږ به خبروي. امریکایان تاسې راوستي دي، موږ به یې باسو. تاسې په خوښه راغلي وو، زموږ په خوښه به وځي، تاسې په خوښه به نه وځي. امریکایان چې دا د بیسونو نه وځي، دا د موږ په خوښه وځي. د هر ځای نه چې دوی وځي د بیس معلومات د موږ سره شریکوي، د هغې سیمې چې دې سیمې نه موږ ووتو. خبرې ډېرې دي. خان اجمل ورور او شهاب لیوال صاحب تاسې د څه ویل غواړئ؟ مایک خلاص کړئ، نو وروسته به د خان اجمل شهاب لیوال نه مخکې ملګرو یو هیله مو درنه دا ده چې د لایف ته د زړونو هغه لایک ورکوئ. لایف د ریپورټ لاندې ده، د بیان د ازادۍ دعویدارانو د موږ خولې نه شئ بندولی. ګوره په دې یو کال کې به دا تر 500 زیاتې ایډیانو پیجونه تاسو زموږ بند کړي، تناز ما او د قاري صاحب. خو ګورئ هغه د مونږ مبارزه مو ټکنۍ کړې لا نه ده، ختمول خو ډېره لرې خبره ده. هغه د مونږ کسان هغه 3000 او 4000 او 5000 لیدونکي هغه مو لا نه دي کم کړي. نو ولې کوشش کوئ پرېږدئ مونږ دې حقایقو ته، په خدای یوه ورځ به همدغه د مونږ په خبرو تاسو افتخار کوئ. که مو ونه کړه تاریخ ته به د تاسو دا ویډیوګانې پاتې او د مونږ به هم پاتې، د شرم احساس به بیا کوئ. راځئ د دغه خلکو له دې القابو تېر سئ، دا د دروغو پړانګان پرېږدئ. دا باباګان هم خرڅېږي، شل وارې خرڅوي، دا باباګان هم سل وارې سرې کرښې زیړې کړي دي. دا نن چې تاسو تو لعنت پې باندې وایئ چې د افغانانو قاتل ته د مارشالۍ میډال ورکړه، داسې نور ډېرې اوتې به تاسو کتلی وای که دا طالب جان نه وای. قسم مې دې په خدای چې طالب د امریکا مقابلې ته نه وای راوتلی، نن به د افغانیت په نوم باندې ته شرمېدلې، ځان ته به د افغان نه سو ویلی. دا طالب ده چې نن ته ځان ته افغان وایې. امریکایان په ډېرو بدو ارادو افغانستان ته راغلي وو. دا طالب و چې دا 18 کاله په مقابل کې ودرېده، خپل د غوښو په هډوکو باندې د امریکانو مقابله وکړه، لیکن دې ته یې پرې نه ښوده چې په تا باندې څوک تاریخ جوړ کړي، تا په بد نوم څوک یاد کړي. ځینې خرڅ شوي افغانان هغه د موږ نمایندګي نشي کولی. نو له دې نه چې سبا پې شرمېږي، موږ درته پیشبیني کوو چې دا د غاړې توق دی، په غاړه کې دا کوم چې څه تاویلې دي. د شاه شجاع تاریخ وګورئ، د کارمل تاریخ وګورئ، د نجیب تاریخ وګورئ، همداسې نور د انګریزانو او د هغوی د اسلافو غلامان تاسو وګورئ، حتی قبرونه یې نه دي معلوم. نوم یې په تاریخ لیکونکي دا قلمونه دا ډېر ظالمان دي. دا د چا په حق کې غلطه فیصله بیا نسي کولی چې یو غل د اتلو لیکي یو اتل د غلو لیکي. نه، دا کلم نه دي شوي. د دنیا څومره اتلان چې دي دا رښتینې اتلان تاریخ لیکونکو لیکلي دي. دغه تاریخ ځان ته مه جوړوئ چې سبا بچي د تاسو په کارګردګیو باندې شرم وکړي. سبا چې د تا ویډیو ګوري چې یو ورځ ورته بابا وایي، بله ورځ ورته وایي چې په عکس د حیا د امتیاز کوم. نو ښه دا خبره ده
چې پرېږدئ چې تر څو موږ د دوی په مقابل کې ودرېږو دغه د میډیا سانسور ختم کړئ افغانان یې که دغومره غیرت نه لرئ چې د امریکایانو د هغوی د جاسوسانو په مقابل کې ودرېږئ دغه بې غیرتي خو مه کوئ چې د موږ مخه نیسئ د الله روی کوي په خدای شرم درته پاتې کېږي بې غیرتي درته پاتې کېږي عار درته پاتې کېږي لاس واخلئ له دغه کارونه او موږ داسې اراده کړې ده چې حتی تر مرګه پورې نه پرېږدو دا میدان تاسو ته موږ هم په مقابل کې ولاړ